ګران ملګرو د افریدی قبیلې تاریخ په تیر شوې برخه کې دغه سوال پیدا شوی چې د افریدی قبیلې ته افریدی نوم څنګه ترلاسه شوی دی او د دې تاریخي پس منظر دی. د دې پوښتنې د ځواب لپاره موږ د تاریخ په اوږدو کې د مختلف تاریخ پوهانو د روایاتو او د لیکنو په بڼه شپږ مختلف نظریات لرو. لومړی نظریات د پانینی په لیکنه ولاړه ده. پانینی د حضرت عیسی علیه السلام د زمانه نه هم تقریبا 399 تر 600 کال مخکې د نن سبا هند سیمې کې ژوند کړی. پانینی په هغه وخت کې په سنسکرت ژبه کې د سنسکرت ګرامر او د تاریخ یو کتاب لیکلی چې ورته اشتدهایی ویل کیږي. په اشتدهایی کې پانینی د دوو قومونو نمونه ذکر کړي دي، یو اپریتیس او دویم مادومند. د پانینی په وینا اپریتیس او مادومند په یوې سیمه کې اوسېدل چې باید د کابل د سیند یعنی دریای کابل او د سند د سیند یعنی دریای سند په شمال لویدیز کې موقعیت درلود. له دې لامل ځینی تاریخ پوهان وایي چې اپریتیس او مادومند په حقیقت کې د نن سبا اپریدیان او مومندان دي. دویمه تیوري او دویمه نظریه د یو نامتو یونانی تاریخدان هیروډوټس په لیکنه ولاړه ده. هیروډوټس هم د حضرت عیسی علیه السلام نه تقریبا 399 تر 1500 کاله مخکې په یونان کې او په روم کې خپل عمر تیر کړی و. هیروډوټس په خپل وخت کې په تاریخ باندې ډیر لیکل کړي دي چې ورته هیسټریز ویل کیږي. هیروډوټس د سند د سیند یعنی دریای سند په غاړو کې د یوې سیمې یادونه کړې ده چې به ورته پکتیان ویل کېدل. د هیروډوټس مطابق پکتیان سیمه په څلورو قبایلو کې ویشل شوې وه او دغو څلورو قبایلو کې د یوې قبیلې نوم اپارتیا یا اپاروتای و. له دې لامل ځینې تاریخ پوهان وایي چې اپارتیا یا اپاروتای احتمال لري چې د پانینی لخوا ذکر شوي اپریتیس وي. دریمه نظریه د پروفیسر ډاکټر اسلم تاثیر افریدی لخوا وړاندې شوې ده. پروفیسر ډاکټر اسلم تاثیر افریدی په اورکزئی ضلع کې د ګورنمنټ ډیګری کالج غلجو پرنسپل دی او د تاریخ په اړه د اتارټی حیثیت لري. ډاکټر صاحب وایي چې د ایران له فتح کولو وروسته د سکندر اعظم لښکر د هغې وخت هند کې د ګندهارا ولایت په لور را روان شولو د برید کولو لپاره، خو ګندهارا ولایت ته را رسېدلو نه وړاندې د سکندر اعظم لښکر د درې خیبر په لار کې د یوې قبیلې له یو ستر مقاومت سره مخامخ شولو. د سکندر اعظم مور ډېره هوښیاره ښځه وه او سکندر اعظم ته به هرې جګړې کې ډېرې ښې مشورې ورکولې. د خپلې مور په لارښوونه سکندر اعظم خپله لار بدله کړه. ډاکټر اسلم تاثیر افریدی صاحب وایي چې د دې قبیلې د سخت مقاومت د لاملونو د موندلو لپاره د سکندر اعظم مور سکندر اعظم ته وینا وکړه چې د دې سیمې ځینې اوسیدونکو له بلنه ورکړه او ما ته یې راولېږه. سکندر اعظم د دې قبیلې ځینو مشرانو ته بلنه ورکړه او خپلې مور ته یې ورولېږل. د دې قبیلې همدغه مشران د سکندر اعظم مور سره ملو شول. د سکندر اعظم مور ترې تپوس وکړو چې په تاسو کې مشر څوک دی. د دې قبیلې چې څومره مشران هلته موجود وو هغو کې هر چا ورته وویل چې زه مشر یم. له دې لامل په خپله کې سره په جګړې هم شول. دلته د سکندر اعظم مور پوه شوه چې دا خلک دې ته نه دي تیار چې په خپله کې یو مشر وټکي، نو دوی به سکندر اعظم ته څنګه تسلیم شي. له دې لامل د سکندر اعظم مور سکندر اعظم ته مشوره ورکړه چې هند ته د تګ لپاره د خیبر د لارې خیال له زړه څخه لر کړه. سکندر اعظم د خپلې مور خبره ومنله، د خیبر لاره بدله کړه او باجوړ په لارې خپل منزل ته لاړو. د پروفیسر ډاکټر اسلم تاثیر افریدی په وینا همدغه افریدی قبیله وه چې په سکندر اعظم یې لار بدله کړه. د دغو درو نظریو سره سره افریدی قبیلې تاریخ په اړه نوره درې نظریې هم مشهورې دي. ګران ملګرو، د نوره درې نظریې به په روانې برخې کې بیانوو. زموږ سره اوسئ. الله په امان.